السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ جو کی چٹول دوستان جوڑ او صحت من یس دا چې د همدرد خیریه بنسټ جمعواری توزیګانی شروع جې د خوراکي موادو نو هلته د غاجی صاحب او یادا کونډ لور چې د رسیدګی نسبی کولای چې راغلی وای تر سوې لیست وړي وای نو د همدرد خیریه بنسټ د خوارالو دی ته مو خوراکي مواد راوړل دا هم زموږ استاد یو مصری ورور دی چې طارق علی نو میږ دغه له طرفه مور تر وړي چې الله پاک چې هغه ته اجرونه ورکړي چې هر وخت یې زموږ سره کومک کړی دی او نور حالات به راجی صاحب د خپلې څخه واورو راجی صاحب څه احوال مو دی بس پنچرمنیا خسامه دغه شی نه و چې موږ په کوچ خوړلی وای سس جالای وزونه در کې په بار بار جالای وزونه در کې سس موږ مرسته راوړو ده موږ پوج چې مرسته راوړو ده موږ یو چلولو الای سس په بار بار وزونه در کې نه لور دې تاسو روسی وز ما سره بس چې مانځري کونډه دي چې مانځري اوس بروجا شچيريږي چې کور کې مو سودا پیدا کړو او شکر دې الحمدلله دي الله دې سس وزونه در کې خدای هغه څه می وزونه بس په بار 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 جلای وزونه وکړي چې موږ سره مرسته وکړل موږ چې تکلیفونه وکړل مچلې را وسی شیانې موږ سره کړل الله دې په بار بار دسی وزونه وکړي رشا هم لکه څنګه چې تاسو ویني اجي صاحب نن ډیر خوشاله دي او کورته موږ رالو دغه اشپزخانه ده په دغه اشپزخانه کې د ورای معلومیږي چې هیڅ د خوراک شی نسته پشي کې دلته یو پیاله ده په هغه پیاله کې بس یو څو دانې پټاټې او پیاز نور په اشپزخانه کې هیڅ د خوراک شی نه معلومیږي د طارق علی ورور څخه ډیره مننه ډیر تشکر ځنځي کو الله پاک چې ته هم پر دا دنیا او هم پر هغه دنیا یې وزنه ورکې چې د موږ سره کومک کوي او موږ در دغسې غریب او مسکینو هیوادوالو پورې رسوو السلام علیکم ورحمت الله